السلام علیکم درنو ملګرو. نن درته په دې ویډیو کې یو زبردست طریقه ښیم چې څنګه کولای شو یو فولډر په خپل تصویر باندې بدل کو. نو امید لرم دغه ویډیو تر پای وګورئ. که زما چینل سره نوی یاست ټیکنیکل افغان چینل ته ورشئ. په یوټیوب کې ټیکنیکل افغان پښتو چینل سرچ کړئ. نور زبردست ویډیوګانې پکې لیدلی شئ. ورځو ویډیو شروع کوو. زه غواړم چې دغه یو زما تصویر دی دا په یو فولډر باندې اپلای کوم، یعنی دا زما تصویر د په یو فولډر باندې ښکاري. دغه یو فولډر دی په دې باندې اپلای کول غواړم. ګوره د فولډر اصلي شکل دا دی، خو زه غواړم چې دغه فولډر دی زما په دغه تصویر په شکل ښکاره شي. نو تاسو به اول په تصویر باندې رایټ کلیک وکړئ او له دې څخه وروسته به ایډیټ ته ورشئ. کله چې ایډیټ باندې کلیک کړئ نو دلته به ریسایز ته ورشئ او دلته به تاسو دغه آپشن آف کړئ، ټیک مار به لرې کړئ. ورنه بعد له هغې څخه وروسته دلته به تاسو شپېته انتخاب کړئ او ورټیکل به هم تاسو شپېته انتخاب کړئ. بیا به اوکې. کله چې اوکې کړ دلته به تاسو فایل ته راشئ او په سیواز کې به د پی ان جي پکچر انتخاب کړئ. کله چې پی ان جي انتخاب کړئ دلته ورته زه انتخاب کړئ. زه ما ته ډیسکټاپ انتخاب کړی او دلته تاسو ورکولی شئ نوم ورکړئ چې هر یو نوم تاسو غواړئ ورته ولیکئ. ما ورته دغه نوم ورکړو. سیو ایز ټایپ ته به بیا راشئ. کله چې دلته راغلئ تاسو به 40 بیټ میپ دا به انتخاب کړئ او بیا به سیو باندې کلیک کړئ. نو دلته پوښتنه کوي تاسو به اوکې صرف پریس کړئ. نو دا پوینټ پروګرام چې کوم دی دا به تاسو بیرته کلوز کړئ. ما چې کوم تصویر انتخاب کړی و هغه دغه دی، نوم مې ورته دغه ورکړی او بی ام پی په نوم باندې ما سیو کړی و. اوس څنګه کولی شو چې دغه فولډر دی موږ ته دغه فولډر اصلي نشان دی لرې شي، زموږ تصویر دی پرې ښکاره شي. زما فولډر دی مای پکچر، زه وایم چې دغه فولډر په ځای دی زما تصویر اپلای شي. نو څنګه کولی شو؟ تاسو په دې فولډر باندې رایټ کلیک وکړئ او له هغې څخه وروسته پراپرټیز ته ورشئ. بیا به کسټمایز ته ورشئ. دلته په کسټمایز کې به دلته راشئ چینج آیکن. کله به چینج آیکن ته راغلئ دلته د کمپیوټر مختلف آیکن دي. زه ورته غواړم چې دغه تصویر دی په فولډر باندې اپلای شي. دلته ورته براوز انتخاب کړئ او دلته ورته راشئ آل فایل. نو دلته به هغه تصویر تاسو انتخاب کړئ کوم تصویر چې تاسو غواړئ په فولډر باندې اپلای شي. هماغه تصویر ورته انتخابوو او بعد له هغې څخه اوپن، بیا اوکې او بیا هم اوکې. نو ګورئ ورته دا زموږ فولډر دی، ما ورباندې دغه تصویر اپلای کړ. نو تاسو کولی شئ چې ډېر په اسانۍ په یو فولډر باندې خپل تصویر اپلای کړئ. نو دا تاسو سره په هغه معلوماتو کې مرسته کوي چې تاسو یو معلومات په یو فولډر کې اچولی وي. نو دلته ما ورته ورکړي مای پکچر، دا ورته رینیم کوئ هر یو نوم چې تاسو ورکولی شئ. مای نیو پکچر. نو ستاسو د تصویرانو فولډر کې بس تاسو تصویر ښکاري. نو تاسو چې کله دا اوپن کړئ دننه بس تاسو تصویران پکې پراته وي. نو د هر شي لپاره همداسې تاسو کولی شئ چې هغې دپاره فولډر چینج کړئ او هماغه تصویر پې اپلای کړئ. امید لرم زما دغه ویډیو به ستاسو خوښ شوي وي. زما چینل ته ورشئ، ټیکنیکل افغان چینل په یوټیوب کې سرچ کړئ او هم فیسبوک صفحې ته ورشئ. نور زبردست ویډیوګان تاسو هلته موندلی شئ. نو دا وه چې څنګه کولی شو په یو فولډر باندې تصویر اپلای کړو. نو د دې طریقه کولی شئ تاسو خپل تصویر یا هر یو تصویر چې غواړئ په فولډر باندې اپلای کړئ نو دا فولډر باندې تاسو په دې طریقه باندې اپلای کولی شئ. زه امید لرم زما دغه ویډیو به ستاسو خوښه شوي وي. که چېرته زما چینل سره نوي یاست او یا مو نوي سبسکرایب کړی ټیکنیکل افغان چینل ته ورشئ. د پښتو چینل دی په یوټیوب کې ټیکنیکل افغان پښتو سرچ کړئ. نو نور زبردست ویډیوګانې پکې لیدلی شئ. دغه ویډیو له ملګرو سره هم شریک کړئ. زما فیسبوک صفحه د سره لایک شیر کړئ. ټیکنیکل افغان فیسبوک صفحه هم تاسو لایک کولی شئ.